تازه او بد خبر ده پښتنو قومي جرګې نه وروسته نوې جګړه ده. پښتنو او پنجابیانو ترمنځ سخته جګړه شوي. قائد اعظم پوهنتون کې د زده کوونکو ترمنځ نښتو کې 15 کسان جوبل شوي دي. دا چې په دې اړه وروستي مهم معلومات څه دي، دا جګړه په څه راپورته شوې بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان په پلازمینه اسلام آباد کې د قائد اعظم پوهنتون د زده کوونکو د دوو ډلو ترمنځ په نښته کې 15 زده کوونکي ژوبل شوي دي. د پوهنتون یو چارواکي چې له رسنیو سره د خبرو اجازه نه لرله، د نوم پټ ساتلو په شرط وویل چې هغه نښته د اکتوبر 10 په ماښام د زده کوونکو د دوه ټولنو پښتون کونسل او پنجابي کونسل د زده کوونکو ترمنځ وشوه. تر نښتې وروسته پر ټولنیزو رسنیو په خپرو شویو ویډیوګانو کې ښکاري چې ځینې کسان هوایی ډزې کوي. د اسلام آباد د پیمز روغتون یو چارواکي رضوان الله ویلي چې دوی ته ځینې ژوبل زده کوونکي وروړل شوي دي او درملنه یې روانه ده. قائد اعظم پوهنتون د پاکستان له لویو او ښو پوهنتونونو یو بلل کیږي چې پکې تر دې مخکې هم د زده کوونکو د ډلو ترمنځ نښتې شوي دي. په 2023 زیږدیز کال کې هلته د زده کوونکو ترمنځ د نښتو وروسته پوهنتون د څه مودې لپاره بند شوی و. د قائد اعظم پوهنتون انتظامیې تر نښتې وروسته په یو بیان کې سر له ننه د اکتوبر له 12 بیا د اکتوبر تر 3 د هاستلونو تړلو اعلان کړی او پر زده کوونکو یې غږ کړی چې هاستلونه خالی کړي. په اعلامیې کې دا هم ویل شوي دي چې د شانګهای همکارۍ سازمان د غونډې پر مهال به انټرنیټ او د موبایل ټیلیفونونو خدمات هم بند وي. ټاکل شوی ده چې د شانګهای همکاري سازمان غونډه د اکتوبر په 15 او 14 په اسلام آباد کې وشي.